السلام عليكم، خبر نيوز سرع زي مصادف افتخار ورانديكم سر خبرنا. مشال خان بجنه تحقیقات و معاملہ در خیبر پختونخوا پولیس آئی جی صلاح الدین محسود بالا پیخور سپریم کورٹ رجسٹر کے مشال خان بجنه تحقیقاتی رپورٹ جمع کری. نوخار په بو سیمه کې یو کور کې دننه ډزې شوې چې پکې د یو خاندان څلور کسان په حق رسېدلی. پولیس دعوه کوي چې یو ملزم نیولی شوی دی. پېښور چمکنیو خزانه سیمو کې پولیس سرچ آپریشن کړی و. اتلس شکمن کسان یې نیولي. پولیس وایي چې سرچ آپریشن دوران 15 کورونو تلاشي هم اخیستې شوې. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک سره د فوج ظفر موج یعنی د شپېتو کسانو وفد چین په دوره تللی. دورې په موقع به وزیر اعلی پرویز خټک د سی پیک په اړه روډ شو کې برخه اخلي. بیجنګ کې د سی پیک منصوبې په اړه د روډ شو د اپریل 18 نیټې پورې به جاری وي. پاکستان کې د افغانستان سفیر عمر زاخنوال روان کال د پاک افغان تعلقاتو ښه کېدو امید څرګند کړی. ویلي دي چې د افغانستان په هند ته په خپله خوره د پاکستان خلاف استعمالولو اجازت چرې هم ورنه کړي. دا یې هم وویل چې افغانستان د پاکستان په غوښتنه کاري یاسین او نورو ترهګر ختم کړي دي. اسلام آباد کې وزیر اعظم نواز شریف مشرۍ کې سیاسي مشاورتي غونډه شوې چې پکې وزیر اعظم معاون هوابازی سردار مہتاب عباسی، سینیٹر راجہ ظفر الحق، ڈپٹی سپیکر مرتضی جاوید عباسی، گورنر خیبر پختونخوا پیر صابر شاہ گڈن کړی دی. غونډه کې پختونخوا سیاسي او امان په صورتحال باندې خبرې شوې دي. قومی اسمبلی د سینیټ غونډه نن کېږي چې ورته وزیر اعظم نواز شریف راتګ متوقع دی. وزیرانو د حاضرۍ یقیني کولو هدایات هم شوي دي. خیبر پختونخوا قبایلی سیمو کې نن نه درې ورځنۍ پولیو مهم په سخته سیکیورټۍ کې شروع شوې. پولیس پولیو مهم دوران به په مجموعي توګه د 50 کالو نه کم عمره 50 لکه سیوا ماشومان ته د پولیو څاڅکي ورکول کېږي. ټول ملک د حج ادایګۍ لپاره نن نه درخواستونه وصل کېږي او روان کال دوران به 1,09,200 یو پاکستانیان د حج سعادت حاصلوي. اقوام متحده کې را پاکستان مندوبې ډاکټر ملیحه لودی ویلي چې امریکا د پاکستان او هند ترمنځ کشیدګي ختمولو کې کردار ادا کولی شي. دا یې هم وویل چې کشمیر صورتحال ډېر سنګین شوی دی، کم سره چې علاقایي سلامتۍ ته خطرات راپېښ دي. د ترکیې ولس یو ځل بیا صدارتي نظام په حق کې فیصله ورکړو. 50% نه سیوا خلکو د صدارتي نظام په حق کې ووټ کاسټ کړی. طیب اردوان ته دوه نور میعاد لپاره صدارتی انتخاباتو کې حصہ اخیستلو اجازت ملاو شو. او صدر ممنوع حسین او وزیر اعظم نواز شریف ریفرنڈم کې په کامیابۍ د ترکی عادت ته په یو پیغام کې مبارکي ورکړې ده. ویلي دي چې دې سره به ترکی کې استحکام او خوشحالي راشي. پیغام کې ویلي شوي چې پاکستان ترکی سره مضبوط اړیکو خواهش لري. بلیټن آغاز وکړو. د ټولو نه مخکې به خبره کوو په اهم موضوع باندې. مشال خان د وژنې تحقیقاتو معامله د خیبر پختونخوا پولیس آی جی صلاح الدین محسود به د پېښور سپریم کورټ رجسټری کې مشال خان وژنې تحقیقات رپورټ جمع کوي. دې حوالے سره تفصیل راکوي خپل همکار احسان حقانی. احسان حقانی، تاسو څه معلومات لرئ؟ صدف څنګه چې تاسو وی چیف جسټس سپریم کورٹ آف پاکستان جسټس میا ثاقب نثار د مشال خان د قتل از خود نوټس کې خیبر پختونخوا پولیس مشر ته حکم کړو چې هغه په شپږ دیرش ګنټو کې دننه د دې واقعې په حوالے سره چې د پولیس څومره کارکردګي ده، که هغه تفتیش دی، که گرفتاری ده یا نور څه د هغې په لاس راغلي، نو هغه ټول معلومات دې سپریم کورټ کې جمع کړی شي. د دغې معلوماتو یا د دغې رپورټ د جمع کولو لپاره چې هغې کم وخت ورکړی دی، هغه وخت نن سهار په 10 بجې باندې په ظاهره ختم ښکاري. خو چې چونکې د خیبر پختونخوا پولیس د طرف نه په سپریم کورټ کې څوک حاضر نه شو، نو د خیبر پختونخوا اډوکیټ جنرل عبداللطیف یوسفزی د دفتر نه مونږ په دې سلسله کې معلومات واغستل. هغې دا وویل چې دا رپورټ
د سپریم کورټ پیښور ريجستري کې هم جمع کېدې شي او که فرض کا پښتونخوا پولیس دا رپورت نیغ پنیغه سپریم کورټ اسلام آباد چې کوم پرنسپل سیټ ته ال تجمع کول غواړي نو د هغه په دغه صورت کې به د اډوکیټ جنرال دفتر ته خامخا معلومات وو خواغي چې موږ ته چونکی ایس انټیمیشن نشته نو دې مطلب دا دی چې دغه رپورت به پښتونخوا پولیس د سپریم کورټ پیښور ريجستري چې کوم دا ال تکي جمع کوي د دغه رپورت په حواله سره یو بل کنفیوژن هم بیا مخه تراغه او غدا چې د چیف جسټس د طرف نه چې داس خود نوټس کم جاری شوی دی په هغه کې په واضح ټکو کې شپږ دیرش غنټې ټایم ورکړی شوی دی ولې په دې کې د اډوکیټ جنرال د دفتر هم دا یو شوبه یا دا شک ظاهر کو چې شاید چې پښتونخوا پولیس د دې شپږ دیرش غنټو نه شپږ دیرش ورکینګ اورز واخلي نو که شپږ دیرش ورکینګ اورز دینه غسته کیږي مطلب نو دغه شپږ دیرش غنټې چې دا بیا سبا پلس پجی باندې پوره کیږي ځکه چې دا از خود نوټس چیف جسټس میا ثاقب نثار د خالی په ورځ ماسخوتن تقریبا 2 بجې غسته ده نو کده دې مطلب د شپږ دیرش غنټو مطلب ورکینګ اورز نو بیا به د سبا د 15 په ورځ باندې دغه وخت پوره کیږي خو صدر تاسو ته پدای چې پرون په مردان کې د آی جی خیبر پښتونخوا په مشرۍ کې اهم اجلاس د پولیسو شوی دی د دین علاوه د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی طرف نه چې د پیښور های کورټ چیف جسټس ته د دې معاملې د جوډیشل انکوایري کما سمری لیګل شوی دا یا چې کم په اف آی آر کې نامزد کسانو گرفتاریانو عمل چې دی هغه باندې هم خپه تیزی سره گرفتاریان روان دي او تر اوسه پورې اطلاعات دي چې تقریبا 30 کسان په دې معاملې کې گرفتار کړی شوی دي نو پولیس د مشال خان د قاتلانو په لټون کې او د معاملې د حقیقت معلومولو په اړه باندې خو مصروف عمل ښکاری خو دلته خلک وایي چې د چیف جسټس سپریم کورټ اف پاکستان د طرف نه د اسود نوټس اغستو په نتیجه کې د تفتیش کار کې به نور هم تیزی راغلی ده او د دې خبرې امکان نسبتا ډیر شوی دی چې د بې ثبوت الزام په نتیجه کې د مشال د داسې ظالمانه قتل چې کم ذمہوار خلک دي شاید چې د هغې د قانون دایره چې ده دا د قانون ګیرا د هغې خلاف نورم سخته شي او د وزیر اعظم او وزیر داخله او وزیر اعلی او گورنر او ټول قوم چې په دې معاملې کې په کم انداز کې خپل کنسن او فکرمندي ظاهره نو د هغې نه موږ دا تمه ساتلی شو چې د مشال خان قاتلان چې دي هغې به د انصاف او د قانون د گرفت نه بچ نشي بهر حال د آی جی خیبر پختونخوا رپورت چې دی هغه خو پرون تیار شوی دی خو تر اوسه پورې هغه په سپریم کورټ اسلام آباد کې جمع نه شو نو د دې مطلب دا دی چې دغه رپورت به هغې د اسلام سپریم کورټ پیښور ريجستري کې جمع کوي او د پیښور ريجستري کې د جمع کولو مطلب هم دقه دی چې دا په سپریم کورټ کې جمع شو او بیا د چیف جسټس دفتر ته را رسول د سپریم کورټ پیښور ريجستري ذمہواري ده نو چې کلم دغه رپورت جمع شي یا سپریم کورټ اسلام آباد کې د هغې په اړه سم معلوماتي یا چیف جسټس د هغې رپورټ څه جایزه واخلي نو چونکه نن دغه رپورت د جمع کولو وخت ورکړی شوی دی د دې معاملې د سماعت لپاره دا نه دی مقرر شوی چې سماعت لپاره هم دا امید دی چې شاید چې نن د سماعت لپاره دا مقرر شي یعنی د هغې د مقررېدو ورځ معلومه شي چې چیف جسټس دا سبا اورېدل غواړي یا بله ورځ یا لا بله ورځ او یا په دې معاملې کې د پیښور های کورټ د جوډیشل انکوایري د انتظار حکم کوي بهرحال چې سم فیصله یا پیشرفت شو تاسو مونږ خبرو جی صدا خبر پښتونخوا ته دا حکم کړی شو چې دا رپورت ته نیخ پنیغه سپریم کورټ کې جمع کړی شو هغه په خبر سپریم کورټ رجسٹر کې د مشال دا کیس جمع کړی دی آیا د دې کیس مخکې تلو کې نن امکاناتو کې دي شه د سماعت نن شو یا تاسو ویل چې سبا شو نو د دې کیس سوسروي کار کې دي خو نشي دا کیس او بل دا د آی جی خبر پښتونخوا له طرفه دا یو غیر ذمہ دارانه اقدام تاسو دې ته په کم نظر ګورئ په دې کې څنګه چې ما وایي چې یو خو دا کنفیوژن دی چې دغه شپږ دیرش غنټې ټایم چې کوم چیف جسټس د رپورټ جمع کولو لپاره ورکړی دی نو که شپږ دیرش غنټې د دې از خود نوټس د جاری کېدو نه پس موږ شمارو نو هغه شپږ دیرش غنټې نن سهار پلس بجې پوره شوې دي خو په دې کې دا یو گنجایش موجود دی
چې کا پښتونخوا پولیس د دې شپږ دیرش غنټو نه ورکینګ اورز والی خو بهرحال د سپریم کورټ نه چې داسې نوټس جاری کیږي پای کې دا وضاحت ضرور موجود دی چې که پای کې ورکینګ اورز نه دي لیکلي نو دې مطلب دا دی چې د اس خود نوټس جاری کیدو نه پس یعنی نن لس بجو پورې دا جمع کول پکار دي. بل دا خبره چې دا سپریم کورټ پرنسپل بینچ اسلام آباد او سپریم کورټ رجسٹری برانچ پېښور په دې کې هیڅ فرق هم نشته. کدغه رپورٹ په پېښور سپریم کورټ رجسٹری کې جمع شي نو دا لکه سپریم کورټ کې او د چیف جسټس په دفتر کې چې جمع شو او دغه فردر د چیف جسټس دفتر ته را رسول چې بیا دا د سپریم کورټ پېښور رجسٹری ذمہواری ده. تر کم حده پورې د غیر ذمہواری د احساس تعلق دی نو زما دا خیال دی چې یاره په دې کیس کې نه صرف خیبر پښتونخوا پولیس ته بلکې د پښتونخوا حکومت ته هم او د دې معاملاتو سره متعلق ټولو خلکو ته ځکه چې د وزیر اعظم د سطحې پورې په دې کې بیانات جاری شوي دي نو د ذمہواری احساس په ډېر چوت لیول باندې موجود دی او د کم حده پورې ګرفتاریانې شوي دي او د ویډیوز جایزه اخیستی کیږي نو ماته داسې نه ښکاري چې په دې کې متعلقه ادارې سستي کوي. خو د پاکستان چې کوم جوډیشل سیستم دی کوم عدالتي نظام دی په هغې کې وخت لګي زمونږ قانوني تقاضو پوره کولو باندې نو د هغې په اړه باندې خو ظاهر زه څه نشم ویلی خو د چیف جسټس چې په دې کومه دلچسپي اخیستې ده د هغې دلچسپۍ په نتیجه کې به پښتونخوا پولیس هم او نور ادارې هم نه صرف حساسیت ښکاره کوي بلکې خپله ذمهواري به هم په ښه طریقه پوره کوي. خو په دې کې اوس طریقه کار دا دی چې عدالت چیف جسټس دا رپورټ میلاو شي نو هغې به بیا یا خو په دې رپورټ په خپل دفتر کې یو حکم جاری کولی شي چې د پېښور های کورټ د جوډیشل انکوایري د رپورټ انتظار دې وکړی شي او یا هغې دا د سماعت دپاره لګولی شي نو د سماعت دپاره دا کله لګي سبا لګي یا هفته پس لګي دغه هم د چیف جسټس اختیار دی چې هغې دا اختیار استعمال کړي نو ټول خلک به دې خبر شي. جی صدا ډېره مننه احسان حقانی تفصیلاتو لپاره. مشال خان بجنه تحقیقات و معاملہ د خیبر پختونخوا پولیس آئی جی صلاح الدین محسود بارا پیخور سپریم کورٹ رجسٹری کے مشال خان بجنه تحقیقاتی رپورٹ جمع کوي د حوالے سر به تفصیل خپل همکار واجد ہوتی نا واجد ہوتی تر دې دما سه پیشرفت سره دې سم معلومات لری. بالکل دا صدق استاد خیال دینو دا عبدالعلی خان یونیورسٹی دا کم سانحه مخ تراغله دې پای کې مشال دا ګستاخ رسول په تور باندې وجل شوی دی. په دې حوالی سره چیف جسټس سپریم کورټ ثاقب نثار چې دینو باقاعده توګه باندې د آی جی پی خیبر پختونخوا نه په شپږ دېرش ګنټو کې پوره ډیټیل او رپورټ غوښتی. خو د آی جی پی چې کوم د دفتر ذرایع دي د هغوی د وینا تر مخه په ساینسي خطوطو باندې دا رپورټ تیار کړی شوی دی. خو چونکې هغوی دا وایي چې موږ سره نننۍ ورځ چې دی نو دا شته دی او سبا به دا موږ د پېښور سپریم کورټ رجسٹری چې د پای کې به جمع کوو د هغې نه پس به دا بیا اسلام آباد ته ځي. چونکې د دې رپورټ چې دی نو بقول لاغوی چې دا تیار کړی شوی دی او دې حوالې سره چې دی نو ساینسي خطوطو باندې تحقیقات هم سرته رسېدلی دي تفتیش هم شوی دی او تر اوسه پورې درویش کسان چې دی نو په دې کې ګرفتاري مخې ته راغلې ده. دغه رپورټ به چې دی نو دا به نن یا سبا خو چونکې د هغوی د ذرایع چې کوم دي د آی جی پي خیبر پختونخوا صلاح الدین محسود د دفتر ذرایع چې دي هغوی وینا ده چې سبا پورې موږ سره ټایم شته دی او سبا پورې به دا رپورټ چې دی نو موږ د سپریم کورټ چې کوم رجسٹری ده د پېښور پایه کې به دا جمع کوو د هغې نه پس په دې باندې مزید کاروایي کولی شي. بله دا هم ده چې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک چې دی نو د چین د دورې نه وړاندې هوم ډیپارټمنټ او بیا د خپل دستخط کېدو نه پس چې دی دغه سمري چې د مشال د کیس د جوډیشل کمیشن د پېښور های کورټ ته لیږلې ده او دغه د پېښور های کورټ چیف جسټس یحیی افریدی ته میلاو شوې ده هغې ته ترلاسه شوې ده. په دې باندې به د جوډیشل کمیشن حوالې سره هم چې دی نو یو کمیټي ټاکلې کېږي او کېدی شي چې د جوډیشل کمیشن دا پروسس هم د سبا نه روان شي. دا دواړه خبرې داسې دي چې یو د پېښور چیف جسټس یحیی افریدی په مشرۍ کې جوډیشل کمیشن مسله او دویم د آی جی پی خیبر پختونخوا چې کوم صلاح الدین محسود صاحب دی دا غوی چې کوم د دفتری ذرایع دی دا غوی دا چې کوم رپورټ دی هغه تیار کړی دی. دغه رپورټ چې کوم نن تفتیشي رپورټ تیار شوی دی او دا به سبا سپریم کورټ رجسٹری پېښور کې جمع کول شي. جی واجد لکه څنګه چې تاسو خبره وکړه چې رپورټ چې کوم دی دا غي ټایم بس سبا پوره کیږي نو دې مطلب دا دی چې چیف جسټس آف پاکستان له طرفه آی جی ته کوم حکم ورکړل شو چې 34 غنټې نو هغه کې 34 ورکینګ غنټې یادولې تاسو مطلب دا دی خبرې دا په داسې حال کې د چیف جسټس د طرف نه کوم شپږ دېرش غنټې ټایم ورکړل شو هغه ټایم برابر شوی دی
په دې کې هیڅ شک شوبه نشته چې هغه ټایم برابر شوی دی، خو چونکې تفتیشي عمل کې لږ شان تاخیر راغی او تاخیر څه دارنګه و چې تقریبا درویش کسان په دې کې گرفتاري مخې ته راغلله. نو اوس دا ده چې دا رپورټ چې کوم دی په دې کې وخت برابر دی، خو د آی جی پی خیبر پختونخوا چې کوم د دفتري ذرایع دي هغوی دا وایي چې سبا به دا مونږ په سپریم کورټ رجسټر کې جمع کوو او د هغې نه مخکې چې دي دا مونږ لا نشو جمع کولی شي. ډېره مننه واجد، تاسو تفصیلات راکول. مشال خان وجنې تحقیقات او معاملہ د خیبر پختونخوا پولیس آی جی صلاح الدین محسود بالا پیخور سپریم کورٹ رجسٹر کې نن د مشال خان د وجنې تحقیقاتی رپورٹ جمع کوي. دغه رپورٹ په سبا سپریم کورٹ اسلام آباد ته راوړل کیږي. د هغې نه پس په د هغې د سماعت حوالے سره معاملات شروع کیږي. مشال خان د وجنې تحقیقاتی معاملے باندې د خیبر پختونخوا پولیس آی جی صلاح الدین محسود ته سپریم کورٹ چیف جسٹس آف پاکستان له طرفه دا حکم کړی شوی چې په 35 گھنٹو کې دا هغه د قتل تحقیقاتی رپورٹ چې کوم دی هغه جمع کړی شي، کوم چې پولیسو له طرفه تیار کړی شوی دی، او هغه رپورٹ چې کوم دی پیښور سپریم کورٹ رجسٹر کې جمع کړی شوی دی. دغه رپورٹ په سبا له سپریم کورٹ آف پاکستان یعنی اسلام آباد ته به راوړل کیږي. مهم خبر طرف ته بزو د مشال خان قتل کیس حواله سره. دغه قتل کیس کې ککړ دوه نور ملزمان چې کوم دی هغه پولیس له پلاس باندې ورغلی دي او هغې مقامی عدالت ته هم وړاندې کړی شوي دي. تاسو ته ووایو د مشال خان قتل کیس دوه نور ملزمان پولیس له پلاس ورغلی دي او دغه ملزمان عدالت ته وړاندې شوي دي. په دې حقله باندې تفصیلات اخلو د خپل همکار ملک اسماعیل. ملک اسماعیل، څوک څوک نیولی شوي دي او عدالت ته وړاندې شوي دي؟ جی بالکل، نن چې دا کم دوه کسان نیولې شوي دي د نومونو باره کې نه پولیس غږ کوي او نه دغه انتظامیه وایي چې دا کسان دي چې دا نامعلومه کې وو، ځکه نن نومونه معلوموي. اوس په دا دوه کسان چې کوم نن په مردان کچرو کې مجسپیټ ته پیش کړه محب الله عدالت کې، د دې نه پس به دا کسانو د اسپتال ته وځي، دلته نه په فیصله کې چې دوی په ریمانډ باندې ورکړي. اول چې کله هم دا څه فیصله ورل کېږي نه هغې نه مخکې د ریمانډ نه مخکې دوی دغه کسان اسپتال ته رسي. مونږ کوشش کوو چې اسپتال ته ورشو او دغه کسان نومونه معلوم کړو. د دې نه علاوه ټوټل چې تر اوسه پورې کسان نیولي شوي هغه اتلس دي. په لومړۍ ورځ باندې اته وو، د هغې نه پس بیا درې کسان چې کوم وو د هغه دیګر کې وو، د په اف آی آر کې چې وو دغه 15 کسان نور وو. نن هم دوه کسان ونیول شو، دا هم په اف آی آر کې شریک چې ټوټل اتلس کسان دي. په دې اتلسو کسانو کې درې کسان داسې دي چې په دې اف آی آر نشته، خو دا په هغه دیګر کې راځي. او د دې نه علاوه چې د دیارلس اتلسو نه کم کې نو ټوټل 15 کسان په اف آی آر رابطه چې په چا اف آی آر د هغه تر دې دمه نیول شوي دي. جی ملک اسماعیل، دا راته وایي چې زه ستاسو په دې شمېره باندې پوه نه شوم چې تر دې دمه څومره کسان چې کوم دی هغه نیولي شوي دي، او بل دا راته وایي چې دا کم په دې کې ککړ کسانو، نو هغې لپاره د پولیس څه قسم له اقدامات دي؟ هغوی څه چاپې وهي یا څه طریقې کار دی؟ هغوی د پولیسو لخوا خو چې کله مونږ د پی او سره خبره وشي نو هغه وایي چې مونږ درې ټیمونه جوړ کړي دي. نو په هغه درې ټیمونو کې ما تاسو ته وویل چې اف آی آر په کومو شلو کسانو دي، د چا چې په اف آی آر کې نومونه شامل دي په هغې کې تر اوسه پورې 15 کسان نیولي شوي دي. دا کم چې نور درې کسان دي پرون نیولي شوي دي چې په دغه کسان په دې اف آی آر کې دي بای نیم نه دي یاد شوي، دا کسان دي چې لکه 20 کسان او دیګر په هغه دیګر کې اوس دي. د ویډیو د لارې او یا هغه تفتیش روان دي، د هغې د لارې دغه نمونه به کنفرم کړي. او نن چې کوم دوه کسان پیښ وو د دې نمونه مونږ نه خولو، نه عدالت ته پولیسو مونږ پرېښودلو چې خبره مونږ سره وکړي. د دې نه علاوه دې دغه وویل چې پولیس به دغه کسان به اوس هسپتال ته رسوي. مونږ کوشش کوو چې هسپتال ته راشو د کسانو نمونه معلوم کړو، خو ټوټل اتلس کسان دي. په اف آی آر کې 15 کسان دي، درې کسان چې دا هم ګیر دي، خو دې په اف آی آر کې نوم نشي، دا په دیګر کې راځي. ملک اسماعیل، تاسو تفصیلات راکول. اف آی آر کې 15 کسان نامزد کړی شوی چې په کم کې ځینې کسان نیولی شوي دي، او مزید درې کسان هم د پولیس له طرفه په چاپو دوران نیولی شوي دي. د مشال خان قتل کیس دوه نور ملزمان چې کوم دي هغه گرفتار کړی شوي دي، او ملزمان مقامی عدالت ته وړاندې کړی شوي دي. عبدالولی خان یونیورسٹی کے وجل شوی طالب علم قتل پر زید بنو کے احتجاج روان دے حوالے سر تفصیلات کوي خپل همکار گوہر وزیر. گوہر وزیر سے تفصیلات لرئی. جی صدفو، بنو پم دا پیپلز لیبر بیرو، پاکستان پیپلز پارٹی، ناراض گروپ، پختونخوا ملی عوامی پارٹی او پختانہ مترقی لیکوال دا سیوری لاندې د خان عبدالولی خان یونیورسٹی کے د وژل شوي طالب علم مشال خان د وژنې پر ضد باندې دغه احتجاجي لاریون وشو چې د پیپلز پارټي ضلع سکرټریټ نه راوویستل شو او تر بنو پریس کلب پورې دوامدار و. په دې دوران کې احتجاج کوونکو په لاسونو کې پلیکارډونه او بینرې وې، په هغې باندې د مشال خان د وژنې پر ضد نه
ناري لیکل شوی وي د هغه د قاتلانو د ترهګرۍ پر ضد ناري لیکل شوی وي. ځای په ځای به یې د مشال خان په حق کې نارې وهلې او د ترهګرو خلاف به یې نارې وهلې وروستو. جی گوہر وزیر ڈیرہ مننہ تاسو تفصیلات راکول. عبدالولی خان یونیورسٹی کی وجہ لشوی طالب علم قدر پر ضد بانے بنو کے احتجاجی مظاہرہ روان دا خلقو پلے کارڈز نیولی بینر لاس کی نیولی پر احتجاج باندی دیو حقی دا وینا دا چے اسلام دا ظلم و دا بربریت دین نہ دے بلکہ اسلام دا امن پیغام ورکوی. عبدالولی خان یونیورسٹی کی وجہ لشوی طالب علم قدر پر ضد بانے بنو کے احتجاج روان دو احتجاج کے خلقو وینا دا چے مشال بے گناہ دے مشال سر زیادتی شویرے او دائے ہم ویلی چے دا اسلام پنوں بانے دا مشال قتل ناروا دے اسلام دا بربریت دین نہ دے اسلام دا امن او دا سکون پیغام ورکوی. خبر بکاو نوخار کے نوخار سر نزدے رپا بو اکبر پورا سیما کے دا یو کور دنن نامعلوم کسانو فائرنگ کرے چھ دا یو کور خاندان سلور کسان پکی پا حق رسی دلی. تفصیلات و مطابق تپا بو اکبر پورا سیما کے نن سہر پا کور دنن نامعلوم کسانو ڈزی کرے دا غدوران ڈزو کے سلور کسان دا دنیا نا رخصت کرے شوی دی. پولیس وائی چھ سلور وانا کسان تعلق دا یو خاندان سر دے دا پیخ ورستو پولیس سیما کے دا ملزمانو پا زد لٹونی عملیات پیل کری اور ڈزو کے ککڑی و ملزم ہم نیولے دیں. پولیس یاتوی چھ دا نور و ملزمانو خلاف ہم لٹونی عملیات جاری کری شوی دی. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک سره د پوځ ظفر موجی یعنی د شپیتو کسانو وفد د چین په دوره تللی دی. دورې په موقع وزیر اعلی پرویز خټک د سی پیک په اړه روډ شو کې برخه اخلي او د چین سر خار بیجنګ کې تابع شوي. د سی پیک منصوبې په اړه دا روډ شو به د اپریل اتلسمې نېټې پورې جاری وي. وزیر اعلی پرویز خټک سره روډ شو لپاره تللی پوځ ظفر یعنی موج کې د خیبر پختونخوا وزیرانو د مختلف محکمو سکرتران موجود دي. چین ته رسېدو په موقع وزیر اعلی پرویز خټک بیجنګ کې موجود د پاکستان سفیر سره هم ملاقات کړی دی. ملاقات دوران د چین سفیر وزیر اعلی پرویز خټک د سی پیک بیلو بیلو منصوبو او راتلونکي وخت کې دینا ترلاسه کیدونکو فائده نه خبر کړی دی. د روډ شو دوران به خیبر پختونخوا وزیر اعلی چارواکي او سی پیک منصوبې سره تړاو لرونکي خیبر پختونخوا کې منصوبو نه د چین سرمایه کار خبروي او دې کې بعد سرمایه کار صلاح کولو کوششونه هم کوي. د پرویز خټک د چین دورې په موقع به مختلف نیجی کمپنیانو سره صوبایي حکومت لخوا په بیلو بیلو منصوبو باندې دستخط هم کیږي. ملک په سیاسي حالاتو وزیر اعظم جوړ نظر ساتلې. د میاں نواز شریف مشرۍ کې د مسلم لیگ نون اعلی پایه مشاورتي غونډه شوې. دې غونډه کې د نون لیگ خیبر پختونخوا مشران هم موجود وو. د مسلم لیگ نون دا مشاورتي غونډه وزیر اعظم هاوس اسلام آباد کې شوې ده. غونډه کې وزیر اعظم میاں نواز شریف د مسلم لیگ نون عہدیدارانو سره د ملک په سیاسي حالاتو د خبرو اترو بدلون کړی دی. غونډه کې د خیبر پختونخوا نون لیگ مشران هم شریک وو چې پکې د خیبر پختونخوا گورنر اقبال ظفر جګړه سردار مهتاب عباسی او پیر صابر شاه هم شامل وو. غونډه کې خیبر پختونخوا سره تعلق لرونکي د نون لیگ مشرانو وزیر اعظم میاں نواز شریف صوبه کې د پارټۍ پوزیشن نه خبر کړی. راتلونکي ټاکنو لپاره یې په تګلاره هم خبرې اترې کړې دي. امریکی سیکیورٹی ایڈوائزر د پاکستان په دورے په محل بہاو کوم چارواکو سره ملاقاتونه کوي. دورے ایجنډا صدا تفصیلی اخلو د خپل همکار اصغر خان عسکری نه عسکری خبر مکئی. مننه صدا په د امریکایی صدر سیکیورٹی ایڈوائزر په وړمبی ځل باندې د پاکستان په دوره دی. بلکې مونږ داسې ویلی شو چې د کم ټرمپ انتظامیه راغلی ده نو د هغې دا وړمبی ځل دی چې د هغوی یو لوړ پوړی چارواکی پاکستان ته راغلی دی. او دلته کې به چې کوم پاکستانی چارواکي دي د هغوی سره به لیده کاتبه ورسره کوي. د دې نه وړاندې هغه په افغانستان ته هم تللی وو. په افغانستان کې چې کوم دی هلته کې ملاقاتونه کړي وو. نن هغوی دلته راغلي دي. تر دې دمه پورې چې کوم راغلي اطلاعات دي د هغې تر مخه د امریکایي صدر د ټرمپ چې کوم سلاکار دی نو هغه د خامی سلامتیا مشیر سرتاج عزیز سره لیده کاته کړي دي. د هغې سره ملاقات کړی دی او ذرایع وایي چې په دې ملاقات کې هغوی د افغانستان په صورتحال باندې په خصوصي توګه دوه ورځې وړاندې چې په ماسکو کې کومه غونډه د افغانستان د امنیتي صورتحال باندې شوې وه
په هغې باندې ورسره خبرې اترې کړي دي، ځکه چې امریکې په دغې باندې دا تشویش څرګند کړی و، په دغې کې برخه چې کوم دی هغه نه وه اخیستې. نو دغه یو لس یا یولس ملکونو چې هغوی غونډه کړې وه، نو په دغې باندې هغې سره خبرې اترې د سرتاج عزیز سره کړي دي. ورسره د دې نه یو څو ورځې وړاندې کوم چې امریکې په ننګرهار کې کوم بم غورځولی و، د هغې په حوالې سره، دغه شانتې د داعش په حوالے سره، او د دواړو ملکونو ترمنځ چې کوم تعلقات دي په هغې باندې یې خبرې اترې ورسره کړي دي. صدف د دې تر څنګ اطلاعات دا هم دي چې د امریکایي صدر د استازی چې کومه دی، دی به د وزیر اعظم میا نواز شریف سره لیده کاته به ورسره کوي، ملاقاتونه به ورسره کوي، او د دې ملاقات محور یا مرکز چې کومه دی هغه به هم دوه نکاتو باندې، یعنی د افغانستان کې چې کوم دا وخت صورت حال روان دی، خصوصا په ماسکو کې چې څه روس چې کومه معامله روانه کړې ده، نو په دې باندې به د پاکستان سره خبرې اترې کوي، او ورسره دویم د افغانستان د هندوستان چې کومه معامله ده، او د کلبوشن یا دیو معامله ده، یا په لاین آف کنټرول د کشمیر صورت حال، په دې باندې به د وزیر اعظم نواز شریف سره د ټرمپ انتظامیه چې کوم موقف دی هغه به پاکستان ته رسوي، او هم د دې تر څنګه د دواړو ملکونو یعنی د امریکې او پاکستان ترمنځ چې مختلف کوم تعاون دی یا تعلقات دي په هغې باندې به خبرې اترې کوي. خو زیاتره چې کوم خلک دي، یا دلته کې چې مونږ د رپورټر سره یا نورو تجزیهګارو سره یا د مختلفو چارواکو سره خبرې اترې کوو، نو هغوی دا وینا ده چې زیاتره کوم تعلق خبرې اترې کېږي نو هغه د افغانستان په حواله سره، یعنی کوم چې د روس دا وخت اتحاد روان کړی دی، او په هغې کې صلاح مشورې کېږي د امنیت په حوالې سره د افغانستان، نو په دغې باندې امریکا چې کومه دی هغه د پاکستان سره به خبرې اترې کوي، خپل تحفظات یا خپل څه تجویزونه یا څه چې کومه دی هغه به د پاکستان حکومت ته یا وزیر اعظم نواز شریف ته یا نور چې کوم چارواکي د سیکورټي اهلکار هغوی ته به دوی خپل تحفظات چې کومه دی هغه به ورته وړاندې کوي، او د افغانستان په صورت حال باندې به ورسره په خصوصي توګه باندې خبرې اترې او بحث چې کوم دی هغه کوي. صدف استرخان عسکري تفصیلاتو لپاره. اقوام متحدہ کې د پاکستان مستقل مندوبه ملی حالودی وای چې پاکستان افغانستان کې مذاکراتو د لارې امن بحالول غواړي. امریکې کې خبریالانو سره خبرو اترو کې پاکستان مستقل مندوبه ملی حالودی ویلي دي چې تنازع خانه جنگي د افغانستان مسایلو حل نه دی. پاکستان افغانستان کې مذاکراتو د لارې امن بحالي غواړي. پاکستان د لکونو افغان کډوالو میزبانی کوي. هغې وویل چې پاکستان او هند کې د کشمیر په مسلې باندې د امریکې نمایه حیثیت دی. کشمیر مسله حل کول د نړۍ کې امن لپاره ضروری ده. ملی حالودی زیاته کړه چې پاکستان او بھارت تنازعات د هوارولو کولو لپاره مذاکرات ضروری دي. جنوبی ایشیا کې عدم دلچسپۍ له وجې پاک امریکې تعلقات متاثره شوي دي. امیر مقام حوالے سر خبر درکو چې د پښتونخوا پی ایم ایل این صدر منتخب شوی دی. په دې حوالے سر به تفصیلات خپل همکار عظیم صدیقی نه عظیم صدیقی څه تفصیلات لري تاسو؟ تو یو امیر مقام څوک چې د وزیر اعظم مشیر هم دی، د پښتونخوا پی ایم ایل این صدر چې دی هغه منتخب شوی دی. په دې حوالے سر به خپل همکار عظیم صدیقی نه معلومات اخلو. عظیم صدیقی څه معلومات لري؟ وزیر اعظم مشیر امیر مقام حوالے سر دا خبر مخې ته راغلی چې هغه د پښتونخوا پی ایم ایل این صدر منتخب شوی دی. امیر مقام ته یو بل اعزاز هم ملو شوی دی د پی ایم ایل این طرف ته، هغه د پښتونخوا یعنی د پښتنو پښتونخوا پی ایم ایل این صدر منتخب شوی دی. په دې حوالے سر به تفصیلات لپاره رابطه کوو د خپل همکار عظیم صدیقی سره. عظیم صدیقی، تاسو څه تفصیلات لرئ په دې حوالے سره؟ محمد نواز شریف په مشرۍ کې وزیر اعظم هاوس کې نن یو مهمه اهمه غونډه شوې ده خیبر پښتونخوا حواله سره. هله چې وزیر اعظم محمد نواز شریف کوم چې مخکې د سند دوره باندې او بلوچستان اوس هغې خیبر پښتونخوا باندې توجه ورکول شروع کړي دي، او نننۍ غونډه کې ټول اهم هغه لیدران کوم چې پاکستان مسلم لیگ نو سره ډېر وخت نه کار کوي، پیر صاحب شاه سرانجام خان، مرتضی آزاد عباسی او نور،
دا اغی وزیر اعظم سره لیدل کاته او شو او فیصله دا شوی چې مسلم لیگ نوم نوې تنظیم خیبر پختونخوا کې به کار کوي او هغې کې د هزارې نمایندګي به کوي ڈپٹی سپیکر سردار مرتضی جاوید عباسی دا به سیکرٹری جنرل وي بلخوا انجینئر امیر مقام د پښتنو هغې سیمې نمایندګي کوي او هغه به صدر وي پیر صابر شاہ مخکې صدر او اس پیر صابر شاہ په ځای باندې به دا صدر وي انجینئر امیر مقام وزیر اعظم محمد نواز شریف هغې غونډې ته دا ویلي دي چې همیشه ډېر مهم کار کړی دی پاکستان مسلم لیگ نو نو ډېر ځله زمونږ خیبر پختونخوا کې حکومت هم پاتې شوی زمونږ اکثریت پاتې شوی مونږ به دا کوشش کوو چې راتلونکي 2018 کې چې کوم عام انتخابات کېږي هغې کې دوباره مونږ هماغه مقام حاصل کو چې کوم دی نه مخکې او سردار مہتاب احمد خان وزیر اعلی پاتې شوی زمونږ پیر صابر شاہ پاتې شوی نو زمونږ کوشش به دای چې آئندہ هم هماغه مقام حاصل کو زمونږ کوشش به وي چې ترقیاتی منصوبه کوم چې د وفاقي حکومت سره تعلق دی هغې هغه هم هلته مقرر کو او کوشش به کوو چې څونه خلکو کارونه کېدای شي هغه کو وزیر اعظم هدایت کړي دي انجینئر امیر مقام ته او نور چې کوم د پاکستان مسلم لیگ نون غړي دي هغې ته ویلي دي چې کوشش کوئ چې عوام سره رابطه څونه زیات نه زیات کېدای شي تاسو د هغې دې حوالے سره فیصله دا هم شوي ده چې راتلونکي هفتې نه به وزیر اعظم محمد نواز شریف مردان مالکنډ او نور ځایونو کې به عوامی اجتماع تب خطاب کوي صدف ډیره مننه ناظم صدیقی تاسو تفصیلات راغل وزیر اعظم مشرق د پارټي مشرانو غونډه شوې چې پکې دا فیصله شوې ده چې انجینیر امیر مقام د پښتون پی ایم ایل ان صدر منتخب شوې ده وزیر اعظم امید سرګن کړي چې نوې عہدیدار صدر به پارټي نور هم مضبوطه کی او ټول به یو شانتي کار کوي تاسو وزیر اعظم مشرق د پارټي مشرانو غونډه شوې ده په هغه کې دا فیصله شوې ده چې امیر مقام به د پښتونخوا پی ایم ایل ان صدر وي او وزیر اعظم په امیر مقام باندې دا امید سرګن کړي ده چې نوی عہدیدار به د صدر چې کوم په عہدې باندې راغلی دی هغه به پارټي نور هم مضبوطوي د خیبر پختونخوا په شمول قبایلي سیمو کې نن درې ورځنۍ پولیو مهم شروع کړی شوی دی او په سخته سیکیورټي کې به مهم دوران د 50 لکه نه سوا ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکول کیږي تفصیل د وحید رحمان خلیل په دې رپورټ کې خیبر پختونخوا او قبایلی سیمو کې به نن نه درې ورځنۍ پولیو مهم په سخته سیکیورټي کې شروع کړی شوې ده پولیو مهم دوران به په مجموعي توګه د 50 کلونو کم عمره ماشومانو ته 50 لکو نه سوا ماشومانو ته به د پولیو څاڅکي ورکول کیږي حکومت لخوا شوی اعلان نه پس نن په سخته سیکیورټي کې د پولیو مهم شروع شوی دی او دې لپاره سخت سیکیورټي انتظامات هم شوي دي پولیو مهم دوران به افغان کډوال او اي ډي پيز 50 کیمپونو کې به هم ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکول کیږي پولیو د روزنې مهم لپاره 15 شپېته ټیمونه جوړ کړي شوي دي د غرم په قبایلي سیمو کې به د پولیو مهم نگراني پولیټیکل انتظامیه کمیشنرز او سیکیورټي اهلکار کوي د پولیو مهم لپاره صرف پېښور ښار کې د 50 زرو نه سوا پولیس اهلکار تعینات کړي شوي دي دغرنګه د خیبر پښتونخوا په مختلفو علاقو کې پولیسو سره سره سیکیورټي اهلکار په هم پولیو مهم دوران ډیوټي کوي دا خبر هم د یادونې وړ ده چې خیبر پښتونخوا او قبایلي سیمو کې بیا بیا پولیو مهمونو باوجود د پولیو کیسونو کې اضافه روانه ده کیمرامین عبدالرحمن سره او عبدالرحمن خلیل خیبر نیوز پېښور د بلوچستان هم نورلس ضلعو کې انسدادي پولیو درې ورځنۍ مهم پیل شوې ده دا ځل پولیو مهم کې 3,393 ټیمونه برخه اخلي نور تفصیل سمت شبنم په دې رپورټ کې د بلوچستان په نورلس ضلعو کې درې ورځنۍ پولیو مهم پیل شو په دې درې ورځنۍ پولیو مهم کې به د بلوچستان په 14 ضلعو کې د 50 کال څخه کم عمره 1,45,000 یو نیمي ماشومان ته د پولیو څخه د ژغورنې څاڅکي ورکول کیږي په درو ضلعو لکه پشین کلابدله او د کوټې په 15 یونین کونسل کې به د 2 کال څخه کم عمره 1,40,000 ماشومان ته د پولیو څخه د ژغورنې ټیکې لګول کیږي دا ځل پولیو مهم کې 3,893 ټیمونه برخه اخلي په کم کې چې 3,240 موبایل ټیمونه 458 پیک سایټ او 104 نوي ترانزټ پوینټس شامل دي د ایمرجنسی اپریشن سنټر بلوچستان کوارډینیټر په وینا چې د پولیو مهم لپاره هر ډول انتظامات مکمل کړل شوي دي چې د بلوچستان په نورو ضلعو کې لکه
زیارت، سیبی، پنجگور، نصیر آباد، مستونگ، لورلائی، کولو، کچ، کلاسی پلا، جلمکسی، جاپر آباد، هرنائی، بولان، دیرا بکٹی، آواران او گوادر که با دا پولیو مهم تیمونا کور پا کور کسا پا کسا گرزی او دا پینزو کال سخا کم هم را ماشمان تبا دا پولیو سخا دا جغوری نیساز که ورکوی. پا کوتا پشین او کلابدلا که با دا دو کال سخا کم هم را ماشمان تا دا پولیو سخا دا جغوری نتکی لگول کیجی. یا دا دیویچ پا روان کال کی پا بلوستان کی یو دا پولیو کیس مختر آغلی دی چه دا غا تعلق دا کلابدلا چمن سر دی. کامرمن سلمان سنی سر سمت شبنم خیبر نیوز کوتا. سرکاری سکیم تر مخه حج لاتلون که خواهشمند کسان نن نه د حکومت له طرفه مخصوص کړی شوی بانکونو کې خپل درخواستونه جمع کولی شي. په دغې درخواستونو به قوراندازي د روانې میاشتې په 28مه نېټه باندې کیږي. حکومت له طرفه اعلان کړی شوی حج پالیسۍ تر مخه لس نامزد بانکونه د نن نه د حج لپاره تلونکي کسانو نه درخواستونه وصولولو عمل شروع کړی، کوم چې به د 26مه نېټې پورې جاری وي. درخواستونو د جمع کېدو عمل مکمل کېدو وروسته به د روانې میاشتې په 28مه نېټه په دغه درخواستونو قوراندازي کولی شي. قوراندازۍ د لارې منتخب شوي خوشقسمته درخواست ګزار به د خطونو او اس ام اس په ذریعه خبرولی شي. د دغې قوراندازۍ نتایج به مذهبي امورو وزارت په ویب پاڼه هم جاري کولی شي. یادونې وړ ده چې سږکال به سرکاري سکیم تر مخه 1,05,526 کسان د حج فریضه ادا کوي. دې سلسله کې شمالي علاقو لپاره د حج اخراجات 2,80,000 روپۍ، جنوبي سیمو لپاره 2,70,000 روپۍ مقرر کړي شوي دي. مقبوضه جموں کشمیر کې جیب واقعې حوالې سره نامعلومه پوځي ځوانانو خلاف مقدمه درج کړې شوې. بلخوا جنوبي کشمیر کې پولیس اهلکار ته کور ته د نه تلو مشوره ورکړې شوې ده. جنوبی کشمیر کې پولیس اهلکاران ته کورونو ته د نه تلو مشوره او هغې حملو وروستو شوې، کوم کې چې مجاهدینو قابض پوځ مرسته کولو په جرم کې پولیس اهلکارانو په کورونو حملې کول شروع کړي. بلخوا انډین ایکسپریس وایي چې کشمیر پولیس د جیپ واقعې نه پسته نامعلومو پوځي ځوانانو خلاف مقدمه درج کړې. دغه اف آی آر کې د ملوث کسانو نومونه نظر انداز کولو باندې انساني حقوق تنظیمونو تنقید کړی دی. خبر بکو د کشمیر ایشو حواله سره وزیر اعظم نواز شریف ویلی چې هندوستان د طاقت په زور د کشمیری وګړو د آزادۍ خواهش نشي دباولی او نړیوالې ورورولنه یې مطالبه کړې چې بې ګناه کشمیریان د هندوستان د ظلمونو مخنیوي لپاره د خپل کردار ادا کړي. وزیر اعظم نواز شریف له طرفه جاری شوی بیان کې ویلي شوي دي چې کشمیری وګړي د قسمت د فیصلې نه محرومه ساتلی شوي دي. د هغه ویناوې چې مقبوضه کشمیر کې شوی انتخاباتو کې برخه نه اخیستو باندې د هندوستان پوځیانو په کشمیری وګړو د ظلمونو سلسله نور هم تیزه کړې ده. وزیر اعظم زیاته کړه چې آزادۍ لپاره د کشمیریانو مبارزه ناقابلې واپسي ده او هندوستان واکمن د طاقت په زور دغه خواهش نشي ختمولی. خپل بیان کې وزیر اعظم نواز شریف یو وار بیا د نړیوالې ورورولۍ نه مطالبه کړې چې هندوستان لخوا په کشمیری وګړو روان ظلم او بربریت خاتمې لپاره دې کردار ادا کړي. آصف زرداری وایي چې میاں نواز شریف باندې سخت وخت دی ځکه خو یې رابطه کړې، خو وایي چې میاں صاحب سره ملاقات نه کوم، خلک به وایي چې ډیل یې ورسره وکړو. آصف زرداری دا هم ویلي چې زما خلک پولیس نه بلکې څوک بل څوک تختوي، د بلاول د ژوند راسره فکر دی ځکه یې د ګاډي نه بهر راتلو هم یریږم. د پیپلز پارټۍ شریک چیئرمین آصف علي زرداری په خپل یو بیان کې ویلي چې نن په میاں نواز شریف باندې سخت وخت راغلی ځکه خو یې رابطه کړې، خو وایي چې ملاقات ورسره نه کوم، ولې بیا چې تر خلک وایي چې ډیل مطلب اخلي او زه ډیل باندې یقین نه لرم، ډیل مې کولې نو 14 کاله به مې جیل کې نه تیرول. آصف زرداری په خپل بیان کې په وفاقي حکومت سختې نیوکې کړي، وایي چې مرکزي حکومت صرف د خبرو په دې لوډ شیلنګ یې ختم نه کړو، سند لې څه ور نه کړل، د لاهور موچي دروازه یې هم بدله نه کړه. بیا هم وزیر اعظم د نیوکلیئر ټیکنالوژي کریډیټ اخیستو په ګډون هر قسمه په ځان پسې حسابوي. حالانکه د سی پیک معاهده آصف علي زرداری لاسلیک کړي، پخوانی صدر آصف علي زرداری دا هم وویل چې زما خلک تختول کېږي خو یریږم نه. دا راته هم پته ده چې زما خلک پولیس نه بلکې بل څوک یې اوچتوي. هغه خلک چې زما طرف نه راځي هغوی هم یرول کېږي چې دغه طرف ته مزئ. اطلاعات و نشریات وزیر مملکت مریم اورنگزیب ویلي چې وزیر اعظم به د پانما کیس فیصله قبلوي، دا چې دغه فیصله انتظار هغه خلک کوي څوک چې پې سیاست کوي. مریم اورنگزیب مردان عبدالولی خان یونیورسټي پیښې باندې خفګان هم څرګند کړی دی.
فیصل آباد کے میڈیا سره خبرو په وخت باندې مریم اورنگزیب وویل چې پینما کیس فیصله د قانون مطابق راځي دا چې چاله منصفاوي هغوی عدالتي فیصلونه نه یریږي. مریم اورنگزیب وویل چې وفاقي حکومت د بجلی لوډ شیډنګ ختمولو خپله وعده پوره کوي او 2013 کې بعد خپل کارکردګۍ بنیاد باندې عدم انتخاباتو کې برخه اخلي. هغې وویل چې 2014 کې د بجلی لوډ شیډنګ له وجې صنعتونه بهر ملک ته منتقل کېدل شروع شوي وو او اوس ملک بهر ملکونو سرمایهکاري شروع کړې ده. مریم اورنگزیب زیاته کړه چې سی پیک منصوبه کې 15 ملکونه تړلي شوي چې ورسره به ټوله منطقه کې خوشحالي راځي. مریم اورنگزیب مردان پیښې باندې خفګان څرګند کړی او ویل چې عبدالولي خان یونیورسټي کې افسوسناکه پیښه رامخته شپږمې مردم شمارې لومړۍ مرحله مکمل شوې ده او دویمه مرحله به روانې میاشتې 15 نیټې نه شروع کېږي. خزانې وزیر اسحاق ډار ویلي دي چې مردم شمارې عمل ښه په شفاف توګه روان دی او دویمه مرحله مکمل کېدو وروسته به د نتایج عام کولی شي. اسلام آباد کې پریس کانفرنس په مهال د خزانې وفاقي وزیر اسحاق ډار او چیف شماریات آصف باجو وویل چې ملک په 3 ضلعو کې د 13 میاشتې په 15 نیټې شروع کړې شوې د مردم شمارې لومړۍ مرحله پای طور رسیده. د دوی بیناوه چې د مرحلې مطابق د خیبر پختونخوا په 14، بلوچستان په 15، پنجاب په 14، سندھ د 8 ضلعو نه علاوه آزاد کشمیر گلگت بلتستان 15 ضلعو کې خانه مردم شماری شوې ده. په دې موقعه وزیر خزانه اسحاق ډار ویلي چې شمالي وزیرستان د فاټن او روسیمو کې به دویمه مرحله کې مردم شماری کولی شي. هغه د مردم شماری لومړۍ مرحله کې مرستې کولې باندو د پاک پوست سویلین ادارو په شمول د مردم شماری د عملې کردار ستایلې د امکانیه څرګند کړی چې د عمل دویمه مرحله به هم خوشان باندې ترسره شي. چیف شماریات آصف باجوا دویم مرحلې مطابق د ملک 80 ضلعو کې مردم شماری کولی شي او د عمل به 15 مئی پورې جاری وي. اسلام آباد فیسٹیول کے ناصرہ زبیری د دریم کتاب تیسری قدم یعنی د دریم قدم مخکتن شوبیدا او مصنف ویلی چې د کتاب کې هغه د ژوند حقیقتونو عکاسی کړې ده. اسلام آباد کې لٹریچر فیسٹیول سرته رسیدلې چې پکې مختلف موضوعاتو لاندې مباحثې او مذاکرې شوې دي. په دې ادبي محفل کې د مختلفو شاعرانو د کتابونو مخکتنې هم شوې دي چې پکې یو کتاب د ناصرہ زبیری هم دی. مخکتن کې د دغه مهال باندې د ویناوا چې ناصرہ زبیری ویلی دي چې هغې په دې کتاب کې ښځو ترمنځ هېڅ تفریق نه دی کړی او دواړه یو شان ته وړاندې کړی دي. شانګلی نه منتخب د قومي اسمبلۍ غړي د پاک چین راهداري پارلیماني سیکرټري ډاکټر عبادالله خان د شانګلی په ماتون سیمه کې مسلم لیگ ورکر کنونشن ته ویلي دي چې موجوده صوبایي حکومت د عام ولس په مسلو حل کولو کې ناکامه شوې دی او اوس په بدلون وفاقي حکومت راولي. ګرو په دې حقله د خالد خان دا رپورټ. د پاک چین راهداري پارلیماني سیکرټري او د شانګلی نه منتخب ایم این ای ډاکټر عبادالله خان د ضلع شانګلی په مارتونګ سیمه کې د مسلم لیگ ورکر کنونشن ته ویلي چې د خیبر پختونخوا حکومت د عوامو په مسلو کې مکمل ناکامه شوی او اوس وفاقي حکومت په خیبر پختونخوا کې ترقیاتي کارونه شروع کړي چې بدلون راولي. دیو زیاده کړه چې انجینیر امیر مخام د خیبر پختونخوا د اولس د حقوقو جنگ کوي او په دې لرو پرتو علاقو کې هم به څوک د بنیادي حقوقو نه محروم نه پاتې کیږي. ډاکټر عبادالله خان زیاته کړه چې د تحصیل مارتونګ هر کلي ته به روډ او بجلی رسولی شي. د ډاکټر عبادالله خان وینا وه چې ضلعه شانګله کې به جدا یونیورسټي جوړیږي او د دې سیمې ځوانان به ټول سبق په خپل کور باندې حاصلوي او په ضلعه شانګله کې به ډېر زر 200 کمیونټي سکولونه هم کار شروع کړي چې کم ماشومان سکولونو ته نشي تللی نو چې د هغې مسله هم حل شي. دوی زیاته کړه چې شانګلې نه به د لوډ شیډنګ خاتمه کوي او په ضلعه شانګله کې په 2 ګریس سټیشنو هم کار شروع کړی دی. دې غونډې ته د مسلم لیگ مشرانو محمد علي او پرویز خان وینا وه چې د دې سیمې خلق چې د کومو مسلو سره مخ دی د هغه ټولو مسلو حل به ډېر زر راوباسي او عامو خلقو چې کمې مسلې بیان کړي د دغه مسلو حل به هم زر تر زره راوباسي. په دې موقع تحصیل ناظم په مارتون کې د سټریټ لایټ لګولو اعلان هم وکړه او زیاته کړه چې د دې سیمې د صفایي او د سکلو د صفا اوبو مسلې به هم زر تر زره حل کړی شي.
دی غونډې ته د مسلم لیگ ځوان کول مشر انجینیر طاهر خان وینا وا چې د علاقې د ترقې لپاره به ټول وسایل په کار راولي او د انجینیر امیر مقام په قیادت کې به د دې سیمو نه د مسلو نمر کوي. د کیمرامین صابر حسین شاه سره خالد خان، خیبر نیوز، مارتونګ، ضلع شانګله. د بنو مازیګری صفتونه هسې خو په ټوله خیبر پختونخوا کې خواره دي، ولې د کله نه چې بنو کې قاضي فضل قادر شهید پارک جوړ شوی دی نو د بنو د مازیګر ښکلا نور هم سیوا شوې ده. بنو مازیګری په ښکلا رپورټ تیار کړی زموږ همکار گوهر وزیر. په پښتنه سیمه کې به دغسې څوک هم نه وي چې د بنو د مازدیګری صفاتونه او ذکر یې نه وي اورېدلی. ولې د کله نه چې په بنو ښار کې قاضي فضل قادر شاهد پارک جوړ شوی نو دغه د بنو د مازدیګری روایت او ښکلا یې نوره هم څو چنده سوا کړې ده. مخکې به د واده د ژڼې په موقع باندې ځوانانو د ښار په سړکونو او کوسو کې ډولونو ته اتڼونه او نڅاګانې کولې، ولې اوس هر مازدیګر خلک د سیل دپاره دې پارک ته رادرومي چې د ډولونو او اتڼونو نه ژوند او خوند اخلي. دلته هر ارواجه اختر اختری دا ډولونه لګی چې ودونه یې دوزي ته راځي او ډېر جشن یې خوند کوي چې ټینشن دی دې سره ختم سي. دا خو چوک کرک نه راځي، چوک نورنګ نه، چوک لکی مروت نه، چوک دغه بنو اوسیدونکي وزیرستان نه راځي. دلته لکه هرې ضلع نه خلک دوزي ته راځي. ټوله ډیوټي وکړي خو هغه بعد امیر لکه خپل پارک ته روزي مېږ ته ډېره خوشي میلاو شي او زړه ته مونږ کې سکون میلاو شي او دا ټینشن ورک شي. او الحمدلله اوس د دهشتګردي لږ کې کمه شوې ده. هغه به وجود سره امیر خپل څومره زیو رڼه دي ټول پارک سره میلاو شي او د تماشا واده کې اټینډ کې ډېر انجان شو نه اخلي. نه یوازې د بنو سره اړ ټولو سیمونه د واده ژڼې دې پارک ته رادرومي، بلکې مازدیګر مازدیګر د ساعتېري او تماشې دپاره هم ډېر خلک رادرومي چې اوس پکې زیات شمېر د شمالي وزیرستان د کډوالو وي. دوی غواړي چې د کډوالۍ دغه ترخې شېبې لږ په خوند او رنګ باندې دلته تېرې کړي. خوندوار مازدیګری وي او ښه د غونډو یو ډېل ته ښه په مزه سره غونډ ګډېږي. پکې خله سره مو تعلق ته ونن میټر غلی باندې پارته کډر پریشان وګه کنه دل تروشه کنه ودا تان وې نه شا بزړه دل خوښ شي شا. د شمالي وزیرستان سره مو تعلق تا چې کله په میر باندې د خپل وطن غارو شي پریشر به میر روشي د پارک تا ودا ډیلی نه وکړې چې اور به په میر باندې هغه چې کیم پریشر وی ارلس کې ناکام شي او په دا وجه سره چې کیم د میر د پارک ترتی. دلته چې کم د لکی مروت، کارک او شمالي وزیرستان خلک را درومي، هغه هم دا غوښتنه کوي چې باید د دوی دپاره هم په خپلو سیمو کې دغه رنګ پارکونه جوړ کړی شي چې دغه رنګ پکې دوی خپلې کلتوري هلې ځلې دوامدارې ساتي. گوهر وزیر، خیبر نیوز، قاضي فضل قادر شهید پارک، بنو. افغانستان غزنی ولایت کې امنیتي اهلکارو طالبانو ترمنځ نښته شوې چې پکې شپږ طالبان وژل شوي او درې ملکي وګړي په حق رسېدلي. بل خوا په ننګرهار ولایت ډرون حمله کې داعش ډلې دوه ځانمرګي بریدګر وژل شوي دي. غزنی ولایت پولیسو مشر بریګډیر جنرل امین الله امرخیل ویلي دي چې دې انډر ولسوالۍ کې امنیتي اهلکارو سره نښته په مهال شپږ طالبان وژل شوي دي. هغه زیاته کړه چې د نښته دوران درې ملکي وګړي هم په حق رسېدلي، ولې امنیتي اهلکارو ته اوړېدلې مرګ بل په حواله سن نه دی ویلي. بلخوا افغان خبری ادارو ویلي چې په ننګرهار ولایت کې یو گاډي امریکني ډرون حمله کې داعش ډلې دوه ځانمرګي بریدګر وژلي. خبری ادارو د ننګرهار د چارواکو په حواله ویلي چې دغه دواړه جنګیالي د خپل هدف په لور روان وو چې په امریکني الوتکې میزایلې داغلي دي. ترکی یولس یو ځل بیا صدارتي نظام په حق کې فیصله ورکړی او یو 50% نه سیوا خلکو د صدارتي نظام په حق کې ووټ کاسټ کړی. طیب اردوغان به کال 2001 دیرشم پورې د صدر په څوکۍ برقرار وي.
ترکی میڈیا تر مخا صدارتی نظام لپارا ترکی کے ریفرینڈم عمل سر ترسے دلے یو 50% نسیوا خلقو دا صدر رجب طیب اردوان پا حق کے ووٹ چولے دغرنگا تسلویخ فیصد نسیوا ترکو لست صدارتی نظام مخالفت کے ووٹ کاسٹ کرے ریفرینڈم لپار یو لک ووش پیتر زرا پولنگ سٹیشنز قائم کری شیو چرتا چی 15 کروڑ ریجسٹر ووٹرز دخپل حق کے رائے دہی استعمال کرے بل اپوزیشن دومات دعوی کرے چی 15 لکا جالی ووٹونا چولی شیوی دی ریفرینڈم سرکاری نتیجو رستو با صدر رجب طیب اردوان کال 2021 دیرشم پورے صدر پسوکی برقرار بیو حاغتا با ٹول اختیارات منتقل شی کب چی دے وقت وزیراعظم سردی چپکی کابینہ دا وزراء انتخاب سینئر ججان منتخب کولو دا پارلیمان برخواست کولو وسیع اختیارات شامل دی ترکی کے باوس پارلیمانی نظام ختم شی اور صدارتی نظام با نافذ شی صدر ممنوع حسین وزیراعظم نواز شریف دتور قیادت لپار دو مبارک پیغام ورکڑے خارجہ دفتر نے جاری شو بیانیہ کے ویلی شوی چ پاکستان ترک حکومت او لستا دا ریفرینڈم پر نتیجو مبارکی ورکڑے بیانیہ کے مخکوا چ پاکستان ترکی سرا تعلقات مضبوط او خواہش مند ریفرینڈم کے دا اولس گڈون دا مستحکم ترکی دا خواہشات او عکاس کوی بیانیہ کے سیات وی چ امید دے چ ریفرینڈم با ترکی کے استحکام او دا خوشحالی باعث جوڑ شی ترکی کے اپوزیشن جماعتوں نے اتوار پر شوی ریفرینڈم کے دان لے الزاموں نے لگولی اور نتیجوں منل نے انکار کرے دے ریفرینڈم کے صدر طیب اردوان کامیابی تر لاس کرو دے ریفرینڈم پر نتیجے کے طیب اردوان تے دیر زیاد صدارتی اختیارات ملو شدو ہمدا ممکن ادا چکال 2021 دیرشم پورے دا اقتدار کے پاتشی اپوزیشن ڈلو ریفرینڈم کے دان لے الزاموں نے لگولی کہ یو اڑخت صدر اردوان مرستیال دا گٹے جشن مانزی نو بل اڑخت اپوزیشن جماعتوں نے احتجاجی مظاہرے شروع کری دی ریپبلک پیپلز پارٹی دا نتیجو منول نا انکار کرے و غختن اے کرے دا چشپی تا فیصد دا ووٹو نشمی رہے دوبارہ اوشی دا ترکی دریگاٹ و خارونو استنبول انقرہ ازمیر کے دا آئینی ترمیمون خلاف ووٹ اچھولی شوی دے دا اتر دے دا مصر خبرونا تفصیلی خبرون لبر آزور آکنن کے بلیٹن کے اس پاڑو اجازت دا اللہ پامان